د نشئی توکو د استعمال او پلور په تړاو د قومي مشرانو غبرګون د خوست ولایت د اسماعیل خیلو د مندوزی ولسوالۍ قومي مخور په دې ورستیو کې په یاد ولسوالۍ کې د نشئی توکو د استعمال او پلور د ډیروالي په تړاو اندېښمن دي. دوی وایي په همدې موخه سره راټول شوي او د نشئی توکو د استعمال او پلور په تړاو یې یو قومي تړون وکړ چې له مخې یې د یادې ولسوالۍ په حدوداتو کې په یادو توکو بندیز لګولی دی. دوی وایي که له دې وروسته په یاد ولسوالۍ کې کوم څوک نشئی توکي وپلوري او یا یې هم استعمال کړي د قومي مشرانو د جدي غبرګون سره به مخامخ شي. د یاد تړون له مخې د یادو دواړو ډلګیو باندې یو شان د قومي تړو له مخې سیمه ییزه پریکړې تطبیقیږي. دوی وایي یادو کسانو کورونه به سوځوي او تر څنګ به یې له ولسوالۍ شړي. د خپله خوره کې د خپلو خور نه سیمه خرداد بللو سیمه خردار یې دمنه چې زه دا کې چرسیون پوډوریون شیشې والا شرب خورو دغه دا به نه کي او کله یې که وکړل نو اختار ورکوم په ډاګ اختار ورکوم که بیا یې وکړل بیا نو کرسیزو ور بلچوو کډی برود وطن کې خوست کې استمعال خیل په ولسوالۍ کې نه پرېږدو. موږ دا تړون وکړلو چې په کلي کې تیږه دا خرڅوي دې که راسیزو دانې غوسکای الولو هر څه چې دا عمل کي په ادارخیل حکوم کې دا موږ نه پرېږدو. دا کلک موږ معنی کړی دي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې تر بل هر وخت د روږدو کسانو شمیر زیات شوی چې تر ډیره یې ولسي خلک لامل بیروزګاري او په اسانه توګه د نشئی توکو پیدا کېده په ګوته کوي. خو دا په خپل ذات کې لومړی ځل دی چې قومي مشران د نشئی توکو د استعمالوونکو پلورونکو پر وړاندې جدیت ښایي او داسې یو تړون لاسلیک کوي.